Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Grano qadardano qadun ko Khyber Milmanah ki azizak yo Rehman yo zalbiyat aw sa har kale grano qadun ko dekho top gear ki ama aw ligayam da program shuru ko aw taw sa khapa da da program sta su dir ziyad khwakh de zmam dir ziyad khwakh de ho yo zala gada mung sara da ki che su ko mur da shin buti aw khin aur pase be be kai da zala gada ya la ka we zadi gadi ta da wai gada da kho gadiyam gadi Gents. Jeans. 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 زما دار پټونه ما په اخبار کې لیکلي دی خو الټرا تخکار نو تاسو دا کنه چې د سیده را تخکار یار یو خبره تاسو ما ته وګی تاسو د دنیا دومره غټ فلرټ یی چې یو شریفه یو ټالنټډ جنې تاسو نه خوب هم نشي کوله ټول شپه ورته کالونه ولي کوي دا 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 یې زړی غړي دا دا ګډه ګډه ما کو اوس په می بې کړی وی اسه ته وکا او دا خاصه په می دز کړی وی اسه ته به وکا لګ No, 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 لکه لمبلی دی لمبلی من دی سار سار په یو خو بو باندې می لمبلی دی لمبلی دی خوجی په شر بیره دا را دا خبره نه دی ما ته صدرې یو زمانه کې سپری را کړو اوب په ځان مګل دی پرفیوم دی او سو پورې در سره دی او سو پورې چې سبرا پرفیوم زور شي نه هغه خسته شي هغه پرفیوم زور خوشبو ګندکیږي نه ته سي مرتر به خور کړی سر چې دا بس لیک او ساده ګله او دا لمبلی دی نن یدا زبا لامب مدا کلم لام په خو به موږ د جمعې په ورځ لام پیتو ښا او کدا و کدي کې په پاس یو واښې زمو هغه له په کاتا څخه د کوډا نو سوره ز پس لام بي یدا و څو چې کده نه کده خدا سي لام بم کنه لام بو ما دي وني بنه لام بو تا دوا پکازا اے دیکھ اے بوجڑی ہے نا ادرو پہ یان دیے تنو اے میری بوننگ ہی اے اس دی بو دے خدا دے تا تا پختون دے کا ساڑے نال وچ ہو نا تے نہ چبارا تے تے پئی تے پدی نہ پئی دا نو پئی او نگین اے نگین دا تا س کوئی میڈم لگ تو دا تا گتا او گور سپیر تا خپل جان تا او گورا او ما تا او گورا او تو خو ہلو انا دا خبر شو پاکستان ستا اته پکارت نه نه اوس مینه ده پکارت دا خبر ده ویرز یا غوندو می پس گئی نو سو کم تاسو خو ما ویل چې درات بیگا ویل چې ما سره بغب شپ لګي او درات چې ما سره بل لګي نو ما چې تاسو دوه سره بغب شپ نو میډم تاسو لکه تاسو سمره ډیر دولت ته تاسو دومره ډیر بسونه دي ټول پنچر تاسو نو درات ویل چې بدل بس پاکما او وی ډرایور بس شما او دې زبا کلندر شم نو زکه مې دوی دوه سره غب شپ شروع یاره ته شرمېګ نه یاره ته زمون ډرایور شته د ګاډي سپا د ګورا مونږ به تاسو ته سپا ساتو بدا خبره دا ده جی خزه تا لګیر لګول درځي ته لګیرو لګا کم یو لګ دا کلندر دی جی دا کلندر ډرایور کو زیم دی تو ها تاسو ګیز ګودا ول به مخ کې دباو کې ها بیا به د دې وس کې راډي ورسینګا نو اخی دی کدا دی وس کی کی کنه نو تم فرست نه پس ډایرکټ ریورس نو نا کنه پمنس کې بغانه نه وس کې
ګوره دی وسته کوم بیا به داس دا نه پوي بیا داس نو بیا دا سپیر لا خو د میډم اټومیټک ګاډې دې دې هغه کې ګیر نشته او ته ګوره نو بس خطه بغیر ما خو دې دې کې دې ګورم دې مې کې دې اے تم نمکینه نګینه ما سره ګوره سپیشل ګیر هم شته پکې و څه څه پاو دې سره 4x4 ګاډې دې کنه سپیشل ګیر دې دې نو زوس کم کله ورکم دې اټومیټک ګاډې نه ته موږ پکې کړم راکه دې اره کې داسه ما کله دې داسې ګورل پکیز دے کنه زکه خومیات اے د اسی یو خبر را تو ک رپ رپ لغو دی رپ لغو دی خو رپ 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 لغو دی خو رپ لغو دی خو رپ او هو هو د خپل چو خو دی اے وا له ګوز په پری وته وا خبر را تو مې اس پیر خبر را تو دې د مخ داسه خو زی کرا دا سرمن ادا سی دا تی په دا کنه دا وای نشته ختم شوی دا هغه دې مشره خور وا او مالا ګولې را کولې بیا به زه داسې تکړو را پېدم بم نه نګین او کن نګین دا نمکین به ولا ور کولې کنه مې نګین ته سم نه وې ښکارې ښه زما سره مخ کې مخ کې چې ځوان مې زما سره یو مزګدې وکنه مو دا چې په موبایل کې به پیسې ختم شي ما به پی سی او ته زنګ وکړو ما سلوندیم لکه دوی په ویډیو دوه توکا سلوندیم کړې په دې لیدلې دې هو دې مخکې مې دې دې یو وس دا خپل موبایل خو دې لګراګه یو کال پکو ها وګوره ته وګوره دا وایې په وکا ها نو دې کې چې بیلنس نشته نو ته نور د سنگې دې لوټی کې اس سپیر دې اے میډم خبره مې واورا دا دومره سپیر دې کنه چې دې رشکی والا رشکو درې رشکی والا تی رشکی والا رورا خیر دې زه به دې قدر کوم خو ما چرته بوزا لکه تاسو فکر چې څنګه سٹارټوم نو سپیری چې دوی کا ورګه دین خنه چې پیدل لاړ شي نو د چې ماته بیګاله چې زتا له غټ غټ بنگلیا لمو دا بسونه به نورم زیات کړو لکه د سر څه نشته نایس نه نشته ما تاسو به خبر کړې ما سي د سې یو غنټه خبرې کولې په موبایل نو ما خو خبر کې خود نه پويږي کنه اوس پوي شو مو د سره اصل ما سره اوسم 10 روپیا شته مزغه یو د کاغذان ډیر دي اوې رپر په جرنالیست صاحب ستانن یو جرنالیست مرګره امر روان دی ما ته پته ده هغه د 2004 نه خیبر سره داسې دی د یو یو شی نوٹ کوي یو یو شی ګوري یو یو پروګرام ګوري او بلته مالکان ته کله تلې او چې غوزونه چې چسته ها نو التنم یو ایم پی ای صبر روان دی مالکان نه را خوشې ده په 120 200 سپیډ کې د تخ په ماته فنو ګنټو الله دې نه کیدا تس ظالما الګه سو خان دا وکا وکا نه وای نو ولې نه زادي دا په پیادل ما و دې دې ډېر کنجوس ته کنجوس نه ده سو خان دي نه نن سو خان دي نه نو په دا مو خان دي او کنه او دا غره نه څنګه خدای خدای اوکي ز ز ز ز 1 2 3 گنما چې تین وې ما چې سوق وی کنه ابا لا سوچتي ها ٹھیک شو بس ما وی لیکنه ها دا به ته وی ٹھیک شو چې سوق سپيري گنه ابا لا سوچتي ها 1 2 3 و دي نو بس ته ته جهان ما ګرانو ګذر کو ته پټ پړل چې سوق سپيري یا بل سوچتي مزا سپير دي نا نو ما په دې کو چې یو لوبا وکه وکه بل لوبا کې دي ګوتې درې وانه تاسو کې دي کې دي څه کې په ګوتو څه کې دي ګوتا کې دا چې کم پرنده به کنا ابالوزي او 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 تو تا وړ وړا ضرب اچھاتے یو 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 کو تا کی دنو ہاں چڑیا اڑ اڑی گائے اڑ گائے نہیں ولی نہ اڑ گائے نہیں اڑ ولی جس کی بیکن ہوا وے لوزو کر بس خبر دا خبر ہے ہاں جس تمہارا کو دی خود جاز نم شتا گور د دی د یو خور جاز وے دے د بلی د او بو جاز دے د دې پکې بس ته نو بس دا به مې خبره ده کنه ها د دې د دې بس ته چې د سې اړ له خله ما ته کار سړک نه پاره برز دا ساده ګله د دې د دې جادو نو ته کای خو بم دې دې غټ انګلیش ډرایور مې انګلیش لکه چې هغه خو پټرول به پکې دې انګلیش ډرایور پټرول پکې دې دی ولا گرانو گدو گدی خوالا لس نوکران صرف صفائی لئے کی دی وہ ہے صفاکی
او بیا داسې کسان مشته دی چې اغي ورته اے تاسو 3 کروڑ روډه او بس او خلک دنه په 10 کروڑ وړي پاګي کې سچل دی غمی دی پکی کتنګا بس هغه اے کې بیډ روم شته اغه کې ځای کې واشه دی اے کې کچن شته اے کې لان شته خوینیټی وینیټی دی تاسو څه پته ده 10 روم هم پکی شته تا به پکی بوله زم لک ډانس به پکی ډانس روم هم بال روم هم پکی شته وا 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 او هغه کې دا څه دیم څه چې دا څه انسان مرشینو پکې وړي قبرستان ته وې ګډ اے ساده ګوله بس اوس یو خبره فاینل خبره او دا شل دی کنه چې ما نن چې کوم ملمانه راغوختی دي کنه نو دواړه ملمانو ته ما اول نه ویل دي مل یار دې ډېر زیات بختور لکه سپیره مې ورته یو خبر ته کوم دي زنانو ته ته ډېر شاکړې نه دا زنانو ته څوک شاکولې نه چې خو مسله دا ده چی سړی دی او سړی نه نه چی زوی ما چې دا سړی رانه خپشي وته منی ها تی ویل نور به تاسو هر پروګرام کې زنانه راغواړي مونږ لاړو لفټ نه راکوي ګوره مونږه جرنالیست هم بیا زنانه راوخته نو دا زمګه جرنالیست مرګره چې دی ویل چې یار زه د کم باغ مولې ما یا ما مر غواړي کنه دا مقام صاحب ناراضي راضی راضی هغه راضی مقام صاحب روغوالی چې موږ سره هغه اور لګیدل نه و یاد دی نشي ها اور لګیدل هغه پیغام کیو سپورې نه دا شوکت نه مو دلته تلو با تر سره پوښتا هل تا هغه اور لګول دي هغه ټیم وای اور لګیدو چای نه نه اور لګیدو ګرانو کتر کو راځو خپل ملمنو سره دی خو خپل گپ لګی زما سره صرف د میمنګین غم دی چې هغه ډیر زبردست فیملی نه ډیر ایجوکیټر او ډیر د کلاس والا خلک دي او دا دواړه سپیریچ دي تکا ترا دا تکا ترا ناوې دا ناوې اے میډم صفا خبره ته کوم دی له لفټ ورنه کې ګوره نو څو کم د شپې ما ته څه پته تاسو به مخ کې ویلې اور پورې به درشي لفټ ورنه کې نو ګرانو کې درګو راځي او وړو کې دمالو بیا خپل مې خپل میمان راځي او بریک نه پاتې جی ګرانو ګترکو ویلکم بیک ټو خیبر میلمانه او یو ځل بیا تاسو هر کلی یو دی خست او یاله کته وساده ګلا مړه خو دې ته وګوره یار ته دې ته وزکه کده په دا په دې چلته نه غشندې چودیا چودیا بس راته لور ام داستا الته موږ غشتې او ها ته نه وي و دې ته بنګړي خرڅه بنګړي ولا کا اے دې ته وګوري مړه اے دې مایک ته وګوري مړه خدای ته دته مایک ته وګوري لږ اوس ملمانه را غوړوس لک سړې په سړې ما ته سړې دا غوا دې ته نه نه پکې نيسته نو موږ سره دا یو دا به دې ته مو پدې خندا پکې نيسته نو چې ته بیا لاري هغه خندا پکې بیا نيسته دې یار ها ته صحیح خو کې نه کنه نه ما ته دا دې ته سوې چین دې کا څه شي دا دا څه یې خو دې ته ګور ته صحیح کې نه چې دا مې ته دې خو ګوره میډم دله بالکل لفټ ورنه کې بالا راکړه اه خبره ختمه بس ته او دله خوشاله شوي دلم لفټ ورنه کې ګوره دی خو سپګندې برنګندې کنا دی خو بالکل ختم دی جرنالیست دا صدر ایوب د زمانه کې ورته زوس جرنالیست راغواړم هغه تا ډیر خپي جن راغواړم لفافه جرنالیست راغواړم سیلو جرنالیزم کې د 1944 سره جرنالیست اوسه پورې څوک پی جن نه دی دا پارا تاسو من بابا سی بیا لفافه راوړم ما ته پته ده حاجی ګرانو ګتور ګور راځي چې اوس راو اول خو زمونږ مرګره چې کوم دی بریک نه مخکې تاسو ویلې جرنالیست جی 2004 نه والا تر اوسه پورې خیبر ما د ډیر هغه ورته وی کنه ډیر غور او ډیر ډیپ نظر ده اچھا هر یو پروگرام ګوري د هر یو هوست حواله سره د هر یو ډرامي حواله سره د هر یو پروگرام حواله سره د ته پته ای او په خاص کو په خاص کر زمونږ پروگرام ډیر زیات خوښ ده زما ډیر خمر غره بلکې رورم ده راځي تاسو په وړاندې جی ا ویری بیوټیفل پرسنلټی ډیر حسمک انسان او نن به ساده ګل خیر نه راځي جی امجد هادی سړی ډایرکټ لاس دا جوړ کې غوسه کرا السلام علیکم دا دې خص ممه دا ورنا کرونا دې دې ماجی دا دې ماری نه راکه هم چې دادی دا د غشي پرنګ در پسه رالو دا یا دا دادی دا خو دې خص اړه دې دې د پیس نه پسم خان جوړ دی او دا غلی په دا پورت نه مانی
هغه ساده هیڅ واسطه جمال داس پسې ګرځي بخیر رسیدې امجد بھائی زبردستی خګرانو کته کو زموږ دویم ملما چې ده چې کلم د خبرو شي د پولیټیشنز نو ا ویری سنسیر پولیټیشن جی ډیر اونست خلکو کې دا مشهور ده چې دی ډیر همبل دی اټ ځین کې ساری پکې ډیر زیات ده بس موږ دغه پکار دی یو انسان کې نور با اودی مودی موږ نه ګورو ممبر اف پروینشل اسمبلی جی مالکنا د پی ٹی آئی او تاسو به ډیر خپې جنې پیر صاحب هم ده ماشاءالله او ور سره مصور هم ده او بیا ور سره خان هم ده او بیا غازی هم ده دا دا شناخت کار خو بدرې نیم غزای راضی جی پیر مصور خان سے رضی ہے بخیر علی راضی سر راضی سر راضی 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 آگے سر نہ نہ شوق دی سائیڈ نہ بہت اچھا ہوا اڑا بات نہ راشن سر من نہ راشن السلام علیکم جی السلام علیکم پیر صاحب کیا بخیر علی جی السلام علیکم بخیر اور رسیدی سر بخیر سر ٹھیک ٹھاک تاسو څنګه خیر الحمدللہ تاسو دومره تیزه کې رالی ګرانو کتونکو دی دومره په تیزه کې رااله او الله تبارک وتعالى دی ول جون کې ور کې ما سره ډیر زیات فکر شو اب جی دادی بھائی خود کور سړی دی خود دی خو فرست ټایم راغلی دی نو زبا تاسو دوړ ته هر کلی وای ما جی ما دا ډیر زیات د عزت وړي او د دوړ ماشاءالله شکلونه ملاوي کی دا او دا سه میچینګ کوي دا پیر صاحب نه بل تعویز سکو کم کنه چې تعویز دا غوی لا ول پیس جمع کا دا دې سره څنګه دا د مفتو کار نه کنه یو خو یې مو بي خو نه با سغي په خپل پیاده راغلی وې لفافه ډکه کا بچي ګوره تا دا لفافې ډکولې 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 اعتباد کې خودی کور واغشتو ٹھیک شو یو زوړ گاډی هم در سره ده ایماندار جرنلیست دی ته وای چا دا بس پیجن ام اوس هم بی آر ٹی کې راغلی ده دادې جونیئر ده اوس هم بی آر ٹی کې راغلی ده پر کلب جی ډیر لکه ستا پرنګ دو نمبر جونیئر ده زه ما ټرین کړی ما په دغه ته نیولو ده ما په دې الله فضل چې دې نیم ټرین کړی کینی دا زما په ډیر په حالو غنه ونه دا صافت نه یو ده بدا مدینه دې مونږ الله ساتي بوله چې کم اصلي صافي هغه دا کارونه کې کم چي ده تو مېره نشه کړ دا تاسو زمونږ خلاف ډیر غټ مهم شروع کړ دینو دین نه مونږ مهم نه دې شروع کړ دا ظالم نه پويږي مونږ غډیر بي عزت کو دي پويږي نه نه نو دې په عزت نه دې عادت کړی دا ما وی چوک کې نه دا کې نه خیر غواړه ولې چوک کې نه نو دا شکل دا دې پسند ده ظالما دوی را ته خان دي را خان دي مسکره مسکه مسکه کیږي دا منسٹران ټول مونږ ته جی سر بس ویلا کنه هغه بل ګورنمنټ او بل ګورنمنټ هو نه دا دا ګورنمنټ باندې ما یا منیسټر په پیرس کم ما یاد پیر صاحب دې بارے کې تاسو جواب پیر صاحب او حدیث صاحب دواړه لغون دې انټروډکشن دې سره او کوم جدا ډومبې چې نه سجی ډیر زیات سپیر انسان زبردست انسان یم یو خسرې یم او فخذ باندې دې زمې د باندې کو دا ساده ګونه مزه تاسو خبر کم خو لږ سره ها د دې چې کله پیدا شو والدې وفات شو چې وادي او شو خزه وفات شو او په غش په مانده یا څه کې څه یو کار نه کې زما په دې ملانم باندې دا چپا او چې دا څه ته وې زو دا نه ارچاته په دا مې پېږي کدي خلک به پڑھاو مال لري خوند وو کې چې ستا بيزتي دي دا په تار دیو ته ولې لیکه یار دا خوند دي پکاره دا کړو دا ختم مړه دا او او کنه شرمونو پرشي آی مې کول دا اصل کې انسان دا سیمپل راغلی برنده دا سه معمولی شی نه دا خو سیمپل ها مې دا پاینه نو جی د دې انټروډکشن خو شو دا سپیر انسان دې ساده ګل ور سره میډم ناس دی د دی یو خور و میډم تمکین اغلاړه دوبۍ ته بیا راغله میډم تمکین نمکین اغلاړه ادي سبب اتا امپورټ ایکسپورټ کاږي وزراله دا میډم نگین دا درې وانه خويند دی جی د دی ټول کاروبار دی ترانسپورټ د مشرق اور اجازه دی دا وای د کشي خور د وبو اجازه دی او د دی بس دی جی بالکل زډ ډرایور بی آر ٹی کې دی کو بی آر ٹی چراله خو تبا برباد شو دی بس نو دی ته پځې ولار دی کنه بس ولار دی چدی کی نه او ودون کی بده د ګاډي وسو چری کی دی ودون کی وسو دی نه نه هغه کی جنازو کی چلی استغفر الله دغه جرنلیست تعرف وکي خو بیا ور پسې دار سره رپ رپ دی بس رپی کی تش د 1944 جرنلیست ایوب خان د زمانه او د اوس پورې د کدي څوک جرنلیست نه مني خو موږ د پروګرام تر اوسه ده موږ ولیکي دي شي چې څوک یو مني ډیره مشکله ده ډیر سم ناممکن نه ممکن نه حاجی ګرادو کتر کو تاسو به سوچ کوی چې ما خو لګون د انټروډکشن کو تاسو به سوچ کوی چې پیر صاحب او حاجی صاحب
دی سوک دی چې سوک فرست ټایم ګوري کنه اسه ټولې پیژنې سړی دی نو یا لکه ته جب شخ خدای د نو و دې خذي و ته وایو نو مو ته پکره چې سړی دی چپ شخ چپ دغه سي اے میډم بس دا سنگل ورته داسې اونی صدا سي نو ته دا سيو هم بیا بیا سپتال تر سره پچ لا سوک په مون ګول دی ګرانو بدرګو اول و پیر صاحب نه د بوسکو چی اغي پولیټکس ته څنګه رااله د مالکند علاقې نه دی ولې رااله پولیټکس ته ضرورت سو څه شي خو نه دی بیا ولې رااله نو راځي د بوسکو جی پیر صاحب کلا پی ټی آی ترالی پولیټکس ته ولې رااله کلا رااله څنګه رااله څه د پار رااله جی بسم الله الرحمن الرحیم ټول نه مخه تاسو شکریا ده مننه ساده ګولم مېډم صحابي صاحب چې کوم تاسو ډېر په درنه توګه باندې هغه صفت وکړو ډېر صفت ټولو زما په سیاست کې په 2011 کې ما ته نن ما غوړه زیاده ده چې زه ما خپل اجره کې کرکټ کوم خالي لکه حقیقت وایو آی ګنند سنجي نو په ټیم کې ما بالینګ کوم نو زمونږ حاجی محمد خان او سنور مشرانو خالي خان دی راغله نو بچار مونږه پی ټی آی کې تاسو شامل یو ها زمونږ مشرانو بالینګ کولو مونږ ټیم کې بالینګ ها په ټیم کې زمونږ اصل کې مخکې نو سیاست کې مشرانو خو لکه خپل ذاتی خواهش هم نو لکه په ټیم کړي دا ها نو ما ورته مې مال ټیم را کې نو غوښی چې نا تاسو د شیو کې چې تاسو مونږ سره کې نه او پکچر وباسو بیا با روس پروګرام کې چې ما په ټیم کې نو تصویر مو هغه سو پټه کې شامل شو بیا دا غنه بعد اغه اکټیویټی داسې شروع شو چې بیا مونږ مزرعه کول سیاست کې بیا کلب جلسې وی کلب یو سو ول سو بیا باقی د انټرا پارټی الیکشن کې سو هغه سلاغه کې انټرا پارټی الیکشن کې چې ګل مونږ یې سو سو ضلع نائب صدر مو کړو دا کل هم 2011 12 کې مونږ چې کوم ټیک شو انټرا پارټی الیکشن 2013 الیکشن نه مخ کې ټیک شو مونږ انټرا پارټی الیکشن کې نو کې مې سو سو ضلع جن نائب صدر مو کړو ماشا الله نو بیا دا غین هغه زمواره نورم ډیره شوې بیا چې کله 2013 الیکشن کې مونږ می پلی کړو واخ چونکې پټه فیصله و ټیکټ زمونږ بل مرګي ته ملاو شو نو هغه کې مونږ خپل اکټیویټی ټوله جاری ساتل او بیا هو 2013 نه به تاسو پته درنې وی او زه سو بل سنو هغه ټوله سلسله نه تاو شو بیا لکه 2018 الیکشن نه مخکې چې کوم هغه ټیم کې مونږ جنرال سیکریټری و د ملاو شو صحیح دا تیاری و دې ختم شو بیا نه و د جنرال سیکریټری تاسو مزه مزه سر بیا مونږ به ټیکټ د فار ټرایو کړن الله پاک مهربان شه ټیکټ ملاو شو مونږ ته او د مزه خبره ده چې زه ننوم دا وایم چې زمونږ په خاندان کې علاوه زمانہ یو قسم په سیاست کې نشته دا به شي واه واه ګډ اوس به دا دې دا خوند چې واه په دا ټول کې ښه نو السلام علیکم جی او جی پیر صاحب راغله دې استاسو پارٹی تراشي او بس ګیره یا دا په دې ما څه خو ما نه د خوځتا ته زنګ وکړو اوس نه اوس نه نه دي او دې به خې نه پاتې نو مړو نه راځي کاپ لګي هغه وی چې ورته ډېر برات ورکو ما پیر صاحب لا نه نه دا بل رحمان هغه بل رحمان نه دا جوړی چاغستا مرګره بل رحمان نه ته غلط شوې فدې محمود بهینو دا فدې محمود دی دا نه زات تاس خپل نه فضل محمود مړه زموږ پروډوسر درته کوه ما هغه راته و فون وکړو زه په پوه نه شوم نه جنرال سی بس یو خبر ته دا وای مې نه دا دوی چې کم تعارف وکړو په کومه طریقه او دا تا په لږ ټیم کې سونو دا ماتم نه ښکاری چې تاسو ما خیال دا چې تاسو هغه تعارف په ځای وکړو ساده یو تر زمانه سره نام لګی نه دا هغه سره په کار سي دم او په کارو دا هغه سره مرشه نو خو په موږ باندې دا آزاد دا اوسه پورن دا هغه وخت نه ډېر ډېر نو اوس مو چې تلې تا واچو صافت سره دا سیاست صافت نه مرګي نه نه خبر نه شته دین بیا مرخه دي اصل کې ادي وای خبر ده دې مریم نه کنا دا بالکل دا سمره بيماريان را لې پدمان دي اثر نه کوي ما دنه يزيدي کرا وایرس پروف ته ما دا د پټول پور کې د ټولو کرونا و دې پکې ګرځي ته اسپیټال کې د کرونا واړو دي اسه تل رپورټینګ لال تاغي سره ناس خو راکې تاسو په شکل ته ګورئ واقعي وایرس ښکاري خان په نظر ته یا د خپل ورو دي کرونا ته جراسي نه دي په خپل کرونا دی وګورئ دا دي څه وایي ته وګورئ دی په کوله کې دا کنه بیا کاږي ساده ګل وای قاضي وای ته دې ځان ساته نو ته دې ځان ساته یا زه خو بغت د باندې یم په ادي بای 2004 نه مونږ پیژنو ستاسو لیک د هر حواله سره شوبیز کې مطلب دا سه ستاسو شوبه پرې خنه د په شوبیز کې چې پاغي ما تاسو خبره نه دکړي تاسو تنقید نه رکړي تنقید برای اصلاح
خو څنګه رالی جرنالیزم ته څنګه رالی جرنالیزم ته داسې رالم چې زه ډېر شریف ماشوم وم خو اوس نه 1995 کې ما میټرک ایگزام ورکو نو کور کې مې جګړه مګړې ډېرې کړې نو زما تر دې الله بخي عبدالباقی صاحب مجسټریټ واغ ټینګ نو هغه دا لکه زما مور دی الله بخیا هو ته چې دا له خوده موږ د لاس وځي خو دې له سدلار برابر راکړه ٹھیک شو نو هغه یاته سی وکړه کمپیوټر یې زکا ها نو څه سره د اخبار ته لګل شو هلته ما کمپیوټر یې زکو ٹھیک شو بیا مې سر پروفینګ شروع کو صحیح بیا رو بیا اج اخبار دراړم هلته مې دا کار شروع کو ٹھیک بیا ما ته شو به زواله شو زما شو کو ما د فلمونو ډیر شو کو ډرامو شو کو صحیح ما لیکل شروع کړ بیا عبدالواحد یوسف صاحب زمغ اج اخبار مشر هغه یار ته کوډ شي زدا د پیج وعلیکم ٹھیک شو چې تاسو مال ذمہ داری راکې زبې وکم ٹھیک شو نو چې ما غو شروع کو پکې تاسو را لې نو اینه پس دا سلسله شروع ده اوس پوری جاری ده او دا سفر روان دي نو اوس نور تاسو ته بوسنو کې موږ به تاسو راځو تاسو شانتي نه دي بلیک میلینګ نه کوي نه نو د شریف بدمعاش د څه چل شکر نو باسه ظالم چې بلیک میلینګ نه کوي لکه ستا پرنګ باندې تاسو چې بلیک میلینګ کې هغه صافي نه دي دا صافي نه دي صافي هغه دي چې کوم حقایق بیان کړي کم مسائل بیان کی دا دې کوم صافت دا خو صافت زو ته نشم ویني زو خپل بد دا یلو جرنالیزم دی نه جی دا دې ته صافیم زنه دې ته دې ته وسوای دا زلالت دی سر دا نن نه پس مو ته سر جی مون زلالت خلا هو کړه ولې دا کوم دا دې ما نه کوم نه زلیل جو یاره کې ته وړي دا هر کس کی تاسو مونږ ته سلګې ما چې زما دا تاسو سره دا سړې نور پاس وې دا وایرس مونږ نه اخو نو سر جی مز سو کو اغاز پاس سره دا صدرې یو د زمانه تغمیدی دا څه د یوب خو زپ یره بس کو نه سره یو موږ ته معاف کو مړه نه نه بالکل عادي سدا صحیح وای د سره صحیح د سره ریب د زمانه تغمه د عمله و رټوله تغمه تغمه دا تغمه موږ نه وای شي بس ته بس قلار ته دا ټول پکار دي نور دا ګرار ګتر کی یو بریک کړو چې واپس راشو ډیر انټرېستینګ گپ شپ لګي پیر صاحب سره عادي صاحب سره نور گپ شپ لګو په خاص توګه باندې د دې یو خبره چې زه د دې دواړو نه تپوس کول غواړم هغه دغه چې لایف کې یو پروفیشن ته اډاپټ کې کنه نو اغه د پاره به سوچم کې آی اس د دې شاته سوچ وو او کنه بس دی ویل چې پولیټیشن پلار ورته ویل لا تر ورته ویل چې جوړ شه لا مشران او اغه ته ویل چې یار به جرنالیزم مرګری ورته ویل چې راشه یار کینه دا رپورت لګ تیار کنه بس شو کې شو دا اغه ینګسترز د پاره چې سو کې یو پروفیشن کې تغ واړي اغه د پاره ګایډلاین افټر ا ویری شارټ بریک جی ویلکم بیک راډیو کوم کی اوسر بیا خبر ملمانی کی تاسو هر کلی وایو او اتلو نمک کی مونږه دا کوېشن کړه او راځي چې پښتنو کو ول پیر صاحب ته تاسو کو بیا هادی بھائی نه تاسو کو چیرې دا یو پروفیشن اډاپټ کول کی مین ڈیسیژن د چا وی دا زموږ ینګسترز د پاره سپیشلی ډیر امپورټنت دی پیر صاحب چې تاسو پولیټکس کې راتلې نو یا دا تاسو خپل خوا خوا کنه مشران درته ویلې او تاسو دې طرف ته مایند وو کنه ڈیسیژن چا غشته فائنل اصل کې زکی بھائی مسله دا کو په حقیقت کې وای نو زما د پیملی بالکل دا خو د غنو خو چې تاسو سیاست تلاش خوښ نو زما ذاتی خوښ او یو شوه خو پر اس کومګه په ینګ کول لا پاسو نو د ملک مونګه لکه څنګه چې زوادوی عمران خان د تبدیلی واس کړي نو کو پر اس کوم په دې کې خپل ینګ کول ایسو واچو نو زما خیال دی د تبدیلی چې کوم دا ممکن بشي ډیره خدا نو په هغه دغه باندې مونګه زما یو ذاتی خوښ او یو خپل سترګل هم کو الحمدلله مونګه نن د ایم پی ای په سیټ باندې ناسیو خو زوادوی هم چې زما په ایم پی ای جوړېدو کې لکه خاص کر زمونږ د نوجوانانو بیا بزده ویم زمونږ د ما ټوله فیملی بار ده صحیح او بیا زمونږ سره د خاص کر د مسافر رونو ډیر انتهایی سپورټ وو ٹھیک شو ځکه چې نه زبا تاسو پته چې کم یو کس د کورنو مسافر نه غه د وته کسانو کفالت بالکل نو هغه یو کس کو پرس کدی اتو ته وی چرتا سو ورټ ورک نو هغه اته اس کلم داسې انکار نه ځکه چې هغه ټول زر یا ماش او ورز هغه یو کسې کوي او مالکان زیات خلک به او زمون زیات تر چې کم دی زوب د ویم چیرې 70% ګل سعودي عربیا بالکل ټول بار ملکی دی بالکل مالکان موږ خپل ال تمونګ رونه چې کوم لمونګ لاول چې کوم کله ټیکټ ماته میراو شو نو ما غو ته لاول دا تاسو ورګو چې تاسو دغه د سمره مودې دیږي علاقه خلک دی هغه سره په دیرو کې کینه میلاو شي صحیح نو پاره کې هغه خپل مهنه زوب د ویم چې پدې کې داسې مسافر هم زموږ سرتاون کړي چې هغه
دا خو خاص کر پیمل زمون خویان دي چې کمی دی هغه په تاریخ کې چرته ورته نه تلی خو دا خو په وینا باندې هغه راغلی دی واه واه دا خبره چې دا ډیسیژن تاسو خپلو زما خپلو اوکی هادی بھائی تاسو چې دا پروفیشن اډاپټ کول د څه چالو چې ما خو تاسو خپل قصه وکړه خو د څه دا ز نوی کول د دا مشوره ورکوم چې تعلیم ل د د څه توجه ورکی ترجیح دی ورکی ان دې ګپ نه جوړي ډیره خبر منه دا باس خلک چې زه پرایویټ تعلیم دا ټو نغټه دوکا دا دا غلطی ما خپل کړې دا نو ما ته پته ده ټیک شو ځان چې ریګولر تعلیم کوی خپله طریقه منه کوی ځان ستړي کوي نو هغه به تاسو مخ کې پکاره بالکل بالکل کالج او یونیورسيټي تاسو ژوند کې سمه اهم کردار ده کې ځکه به زاغه تاسو به نه شم خو زه عملی ژوند کې ما ډیر څه زده کړو خو زه ما وړه کې اوسم راځي چې ارمان دې ما کالج یا یونیورسيټي کې صحیح طریقه منه ما کلاسونه اغستې وي نو زما شخصیت کې ډیر زیات بدلون بل حدیث ته وو او دوا کوي چې سکولونه کولای شي تاسو ته تعلیم غم دي مونږ خو دا زه دې بارکیم یو خبر کوم چې د کرونا وایرس په جوونه بالکل خطر و هر سوا خو دین چې تعلیم ته سمه غټ نقصان وشو کنه ځکه به داغه بالکل یار ویډینګ هالز کولاو دی بازارونه کولاو دی بازارونه کولاو دی جی اوس بی آر ٹی کې راړم دا یو بلکې کم دی سوشل ډیسټنس کم دی ماسک کم دی دا خواسته تاسو غب جوړوي او یو جی د دې په وجه منه ماشومان زین کې دا کې نه استا چې بس جی چټي وکو ان ټایم بس هغه کلاسونه نه غواړي او چټي نه وکړه کیږي وې دا پرون نه یونیورسيټي کې مظاهره ونه شو چې آنلاین کلاسونه اوس امتحان هم آنلاین دی تاسو وې دا ایگزام شو دا غب شو دا بس هارته مده اساني او یو دو هغه پروموشن ورکو هغه غلط ډیشن غلط فیصله هغه نو پکا بالکل او چې هغه نه د دوه ذهن کې دا کې نه اثر چې وي بس تعلیم عالم نشته بس کلاسونه هم نشته بده سي ډراما کو چې کرونا دا یاره دا بس نه به کلاسونه نه بس ها او اگزیکټلی او کوم پور زما راتلو ده نو زه حساتي تور منه صافه تر هغه ها که زما ځان له شوګو هغه سنگ هغه سنگ اثر راته و سد سد چې بس دا کمپیوټر چلی مې زکو بیا دفتر ته نن وته نو زمنګ ذهن کې دا کې نه صدا کوړتم نږدې ده دا دفتر او دې کې تنخام ده مونږ به نور ذهن نه چلو مونږ راشه بس دا بیا دمر نو دسه دا خو شوق زما مته ستو فلم او ډراما دا زما کمزوري مو شوق مې مو بلکې زما ذاتی شوق دا زما اکټینګ کوم خو بیا چې اکټینګ کې ز پی ټی وی ما چکرې ولا ګول نو بیا مې توبه مې سمه خده چې دې طرف ته نیم راغله ودریګ چې څور پسې ولې چې مې شو کړ دې چې نیم راغله طلب بڑا هو سبا نو هغه بلاس ما بیا په قلم باندې وښته نو اخو تاسو ته پته د سیدا چې زوی مچ کم شي کمزوري نو هغه خو زبې پرې دم نه کم شي خې دغه صفات هم کوم ټیک شو نو دا اصل کې زما شوق هغه بیا ما پروفیشن کې شامل کړو رپورټینګ ټیک نه دی جی خبرو نو کده جن کو انټرویو دی دا دی جی نو د سیدا چې تاسو خبر راخله ده نه د زما خلکو کې دا کمزوري ده چې د فیمیل د زنانو فوټو ګوري نو خبر کې به سم نه ګوري چې دا ګوري با په دې سړي باندې کې غټ انټرویو ورکو ولا کې وسو ته پوښتنه دا انټرویو خو به هیڅ څوک نه ګوري نه نه لا دې نه خو نه منو چې دا تماسه دا جوړه راشه ته خپل دین تاسو ته کوو دا چې چل اکثر لار چې کوي دا نه خپل ځی لزه پری دی چې یار د زوی مې مخ شي دا ساده ګول هغه بد قسمت او هغه ازاري پلار دی خپل د زوی او کا په والله د نشانشا غریبی کور دی کینو له دې په خپل هغه دا غریبی مخ کې کړي نو هغه غرق پر شنشال خره غشته ورسره شنشا خپل عمل د لاسه خراب شه دی اخ ډیر خراب دی او ویډیو د دوه شینشا ورشل ساز وی اخر یو ډرامه کول چې سړی د فون کړ دیو ته ټر پر چمکی نو سر هغه اصل کې دا کار د دې زوی دا کار کړو سړی نه گیفتونه خوړلې د دوبۍ نه واو هغه غریب راغې شو لا پاره شو لا راغې نو چاوته چې دې شینشا هم ده نو سا خبر د شینشا دند ده نو دیو ته دا باندې جوړی چې ټر پر شر اغه ته خو جګه سره دا پاس ماله دا که څنګه راشم نو دیو سره د دې زیو سره دا کار کړم نو د دې نه اندازو دا کړم دا د چپانی دا کوي ودی کده لکه دا ګلشته د دې زوی د شنشه زوی دی شنشه دا زوی او جی زه ده دا نو دې خو یې زما خزه مړه دا واده مینه نو خزه مې مړه دا کنه زوی خو ته بوت خوش تا کنه زشته نو شنشه شنزوی چې سو پیدا کینو اغه دا کې کوم کنه کخه ژوند نه بغیر ژوند ختم شنشه دا دی ودو ها زوادر کوم نو ته پات تک شنشا سرهونه کې نور چې سرګې کوه شنشا سرهونه کې نور هغه دې قابل نه چې تر واده دا شنشا له خره غشت دی ویل چې یو کارم نه کینو دا خر به ولا والو خر سرهم زیاتې دي خر سره ډیر زیاتې او خر دا سې و چې هغه خر چلول ورتلم نه هغه خر نشي چلول سر دم ده هغه په خر کې خر په فشار روان شو
نو اخر غیم ته خرص کو پتاوان ما وی چې دا حدیث به مون خدا بوی خدا دې پک دو کړ نه نو نو سره تاسو کې کمزوري نه دا ساده ګول سی پیر سی ان شاء الله په کار دا سم خونه او غنه خب پیر سی دارا ته وی چې تاسو فین فالوینګ خو ډیر زیات ته چې کلم مونږه د مالکند خبرو کو دا غزي خلک بینه ډیر زیات ده سره کوي خدا دا پیر او بیا غازی مصور خو زه نامه شو خانم نامه شو دا پیر او غازی د دې حواله سره دا د الله په لیونی سپی و خورلې کنو بیا بیا دا چې زما سوال خو د جتا سو اصل کې پیر خو زمو قبيله د خاندان دي ماشاءالله او پیران یو ماشاءالله ماشاءالله او مصور خو زمانوم دي خان خو د پښتو کلچر کې خان او دا خو بلی کلی ٹھیک شو او غازی اصل کې زمونږ والد صاحب وو خا خا مونږ ټول رونه اصل کې دا هر یو سره کې زما رونه چې دا ټول مونږ غازی سایت کې لګل اخیری لاس کې مونږ لیکو خدا سو پیرانی مونږ پیرانی ماشاءالله او بیا غ پیرانی پیدا کړ دا دغه چې دا بیا غ پیرانی چې ګورنی ونیس په سکو چې مونږه دمو واو یو خبر دا کومه چې اکثر گرد مگر خبر رپورٹ غلط دے اڈو پوئی گی نا الگ ادا کورونا پس پدې پبیاټی کې نشتا ولې نشتا نو د سکولونو کې چاره وستو هاو کنه کالجونو کې چاره وستو یو څه کې چاره وستو نو کنه پیر صاحب پدې بیاټی کې کورونا ولې نشتا اسی پیر صاحب دا خبر خو رښتیا ده کنه سکولونه بند دي بیاټی کولاو دا ویډینګ هال کولاو دي دکانونه کولاو دي یو دکاندار لبا ورس کې تقریبا زرګه او خلک راضي هغه سره ملاوی ګم کرنسی عمر کې تا بس چل کیږي اصل کې چې تاسو کو غوړې نه مونږه بار بار زمون ګورنمنت مو په دې باندې اشتهارات سره ټي وي غوړې یو سړی مونږ بار بار دا هدایت جاری کو چې تاسو ماکس ګلوز وغیرہ چې تاسو یې سی پی پالو کوي افسوس خبره دا ده چې تیر ځل کم له راغلو نو هغه خلکو ډیر په سیریس حال نه سره غستو چې را کرونا دا باسیله بنت تاسو له خلکو راغلو یا فاستو خو چې کله دوباره دویم له هر چې کم راغلو نو دې کې هر یو سړی لګه لاول بسو دا وې مچ مونګم هغه شانتیا هغه چې کم ضرورتونه دی هغه نه فالو کو چې را یا ماکس واچو یا باسیله وسادو کنه زیاتر ډیر زګونو کې خلک د دینه یو قسم له مزاق ته جوړ کړي دي چې کرونا خو دې حالانکہ انتہائی خطرناک تھا زګه چې تاسو ګوره ډیر خخه مشران او ډیر خخه لري دا سره تعلق او غل د کرونا د لاس لاغله بالکل په کار دا چې رمونګه یا کو بی ار ټی یا د بی ار ټی نه علاوه زموږ د ټول نغټ میسج دا دی چې پرس کده کور نه بار کار سه نه ضروری نه نو په کار دی چې کور پات ډیر خ جی دا د ټول نه خو دا د دوه خبره خو ټیک دی خو تاسو پته شته د دې غیر ذمہ کې د دوه کردار چرته د دوه په کارو خصوصا تاسو کدلې کله چې دوه لاک ډاون کې نرمي وکړه کنه بیا تاسو ته یاد شي ګلګت بلتستان کې الیکشن شروع شو نو هغه لپاره بلکې هغه مخکې بل سوات او کافي ژوند کې اپوزیشن هم جلسې شروع کړې دوم شروع کړې نو هغه کې کم غړنا او کم غوبلو نو هغه خلکو ذهن کې کېناسته چې دا اوس دوم سره ډرامه کوي او غب نو نو زو تاسو خو زم خلک ساده خلک دا خو چې یو ځل کې کېنه نه منه دا خو دوم ته وی چې به فاصله ساته یو ماسک اچوي ته خو ځان له دا غوبل راغسې دا کرو زرګا او خلک راځي او ملاویږي او چغي روړي دی او ګاډي دی او دا څنګه چلې نو هغه خبر اوس دوم حد خراب کو چې اوس د دو ډیر زیات خونې دوکې کې خرګو او پی ڈی ایم کوسه پوری کوي لګیا دا نو هغه کو چې منه لګا چې خو ما زر سره خبره کوم زاغه کردار ما دا کې وی چې ګوره الیکشن خو یادوي خو دا پی ڈی ایم باندې لګو زه کوم چې تاسو دا مقابله شروع کړم واکار وایم خو دا ګان شي زمونږ جیسر کې تاسو ګورئ زمونږ نوخار کې انډستریل زون افتتاو اکنامیک زون چې کوم خان صاحب هغه باقی دا خپل پروګرامونه کینسل کړو زمونږ په برخېله کې کیټګوري ایس پتالو چې چې منسر سره ولې پتاله ته شکل حالات خراب شو هغه مو کینسل کړو مو ټول اکټیویټی چې کومه ده لکه د ګلګت بلتستان چې کوم دوی خبره کوي نو هغه الډیا خو الیکشن یو شیډول اناونس شوی او هغه الیکشن کمیشن ورکړو خو دا غي نه زیات تر چې زمونږ سمره اکټیویټی دی چې منسٹر یا د پرایم منسٹر پاکله
نغز زیاتره مونږه پوسپون کړی دی هغه کې مونږ اکټیویټی بالکل افسوس افسوس خبره داده چې زمونږ دلته پی ڈی ایم چې کوم نن سبا حالات جوړ کړی دی پکار داده چې را دوی په دې کې یو کردار ادا کړی دا خو پکار دا جلسې جلسونه دا اپوزیشن والی دی ګورنمنت والا دی د عوام خیال ساتل پکار او دا غی خطرې ته مخ کوي چې را دی دومره ګیدرینګ را غونډي مقابله بازی شو نه مقابله بازی شو کنه یار دا خلکو له نقصان جوړ دی اصل کې د جلسې شو یا احتجاج دی دا ګړېم ډیره خسته ده ما ور ډیر وخت نه خیال دی دا ډیره ګران ده پیر دا مرید ور کړی دی اصل کې زما ورور دی هغه مشر په لاس کې د خکړو ما سره ویډیو کال باندې خبره کوي نمور دی غړې دی ډېر مزدار نه ماته ستا خوخه نو در حال هغه علی غلې اغستې مې نظر ورته دا ته وجه د دیوان او ټونو د کړي دا سمره دا خر تکوي پیر ساده په نه ساده نور جی پیر شه سمره لکو غړې بيدا ير جی لکو بني خدا بچا کروڑ ماته پته نشته غرور میرا لګل خو ګران دا ویډیو کال ډیر مې خو خښوا نو کو استاد خو نه ساده ګل به ور ساده ګل نه ولې ولې ساده ګل سپیر نه راځي مونږ خپل مدرسه کې لګول ساده ګل ته ور پیر سه پیر سه ویډیو کال دې ګړې دې سم را کولی اچولې دا مال مې راځي کې کیمرا کم د مړه خدای ته لا ول غو بګي کیمرا واچو بیا زه ویم دا حالات خو نه ټیک کیږي کنه انا کته چې چیف منیټر شه ته بسو کې ګوره دې مې من ترکی مو هغه بم د چیپ و ما چې چیپ و وایو چیف چیف نه د چیپ کې دې شي چیف نشي کېده دا خیر سره د چیپ ته پسو کې بدرنګ سوري ته و ها او کنه ټانکس ټانکس دا تاسو دواړو ته زویم سر د یو تعریف هم دی صرف دا نه چې بیکار انسان دی لاس پیره دی دا تعریف کیسه صرف یو ورډ ویل غواړم او هغه ته چې سر دی رښتیا دا چې کم دی ورته ویل کنه ته دومره چیپ انسان دی کنه چیپ یم دا پوز یا ما له خپل خدم یو چیپ ته اخیم په جندلې دا او خیاض وکړه ما ته دې مې پټک دی اوس به به ته دې مو یار یو بریک بوالو او ته دا چې په پټو کې ته ټریکټر روان کده چې بریک بوادي والا دا سپیرلا خو دا پروګرام مخ کې نه وړاندې بنوز او سپانسر به کې نه چلیږي او کنه بغیر بریک کار نه کی ورک ورک اختیار بغیر اخبار نه چلیږي او نه چلیږي انسان یار د بارک الله کې بارک پروڈیوسر سم دی دا ساده ګل واقعي ساده ګل لږ ساده ګل خبر روانه ده نه دا خو می تعریف کو چیپ دی ورل دن یار زما ډیر خوخې زکه بیر ته چیپ وي وې دې مچ یوازې نه بارک کېګم خبر روانه وره ها یوازې نه بارک کېږي وای ته به برسر بهر نه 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 خیره ته نه نه دا کنه چې زه نوم دا به څنګه بدی ښکاري نه هغه په دې خو بریک را روان نو تو ځې نو سم سره نشته خو هغه ځې هم مثلا یاره کدن کو راځو پرسنل کوېشنز ما دی افټر ا ویری شارټ بریک جی زبر د پارک له بودم چکا دی بدد کم چکر له نه سم خو لیکن خوشاله والا کا وے پروگرام اون ایئر دی شروع دی ساده ګلا ها ها جی ما و ته ما ته زبی ارتست صاحب کی ولاړ ما دی ما ته دی بدی صاحب نه دی ما ستا سمره تعریف کو جی چیپ سړی دی او ته جی ما وی سړی جی کی وغان وغان ته ګودی په سد دو پتا واچو دی خبر هر ته کوم تخپل سترګي سمي کا ته اور پر پا د دې دواړو دومره دومره غټ فلټ دی دا تاسو ته زما ویل دی سپیر سترګې دی دې دوه زه دومره تنګ کړم غره چې تاسو ته او خپو دا کوم کبه کټ کوي خېته زم دا چا زین کې او شکه دی کنا چې دا پلانې به داسې وي دا که شیطان خو مونږ نه دی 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 کنا او زه په دې پسان دی چا ته نو تا دا هولیا دا څه جوړا دا کدا صافت تنزل کې زنه تنزل تنزل کې لګه ته نه خو دا باندې اخو ته یې کنا اخو تا کې دا صفات شته ماشاءالله الله دې نور دې خراب تراب کړی چې دا موږ ته راځي نو دا سیدا شیطان می ته وایرس می یعنی ته انسان سنشت لگ لگ پرسن سوالونو طرف ته راشو جی تاسو اجازه ته راشو دا نو کو دا واته ته کده ته نه
ته چې کم سمره کاغذونه تا لیکلی او مغی کې تا و خرڅوي کار دی ولې سمره ګور د حلال رزق بره نه زور دی کنه بره ما جنت به ګټلې به کم شي خدا چې بره نه زور دی اوس مریم نواز ته په ټلیفون نه کوي چې دا سړی مال راکې شابه مریم نواز دا ټول او کې دی ما دا مشکل نون یادوي دا ټول غټی لینک کوي دی نه صاحب نه کوي دی نه اندازه و لګوي دا عمران خان د پټه لکه بروکر دی اصل دا خدا خبر ساتي څه جواب ورکو چې بروکر دی جی او کنه مریم نواز څه جواب ورکو سره رښتیا وي دی دا کار خو کوي زم چې دا بده تا والو کو دی به به صحیح جواب ورکي نه تاسو وایي څه جواب ورکو سره هغه وی چې هغه وی چې د دې سمره خرچه شوی دا هغه نم ډبل او دی وی چې زمونږ راتک باندې 20 30 کروڑ روپیا خدا صرف د چه پان سوای سر پدې کې وزویم چې دا ساده ګورو پکې رول ادا کی ها دا پیسلو په دوانی وکړو پیسلو څه ساده ګورو د څه نو زبا پکې الله طرف عذاب خو وې نو څه چل ها پیسلو دا چې بس که زما منې کنه نو ته څه وې لکه زو ستاره ته زبا ته ومنم ماشاءاللہ جی یو دعا مقدس نور تو بوسنا بگی نہیں پکار کر پردی سوزل لکه یوم سوز یو واده هم یو زل گیگی او نور لکه پوی کنه ز نیم پوی دم ته سا دا ګل شو دم ته سا مطلب دا چې کله مو جگد کولې دې بیا معلوم ده دا تاسو دا ګل هغه ته وای او خبرې ته دا ساده وګي والله یا دا خبره دا اثر دې منه په دې معاملې کې ځکه ساده ما کنه چې زه په خپل ماشین ولي کول او مور راته راځه بچي ستا نکاح د نکاح را لو تړله دا خبره صحیح ده دا څه دې نه کوم ورشي هاو کنه نو زه کوم کتا سره مدار کوم نه ته خو بیا به ته کول ولا وی پاز نو زی تا شا کدا پاز نو تا بیا ته کنه دې چولې شنولی پیال ماشاء اللہ یو آدم دیو بچیم سمره دی ماشاءاللہ بچی زمان الحمدللہ پینزو ماشاءاللہ زمان پینزو دی جی خواه زمان دری لونه دو زمان تا خوی دو لستی مختی آقا خو بس بیا آقا شو گنا خواه زمان اصل که یو می مشاره سوی دی ماشاءاللہ بیا می منس که دری نونی دی ماشاءاللہ او یو می بسی اس که چه بیو که چونه شان زوی شوی دی ماشاءاللہ زمان دری لونه دو زمان دا لونه دیر بی حد خواگی وی یار دا تو سمانه حقیقت خبرو کو لکه زو چه کور دلار شم کنه لکه بچی خو ټول مور پلار ته ټول بچی او شان خوښ خو ایمانن درته چې د ټول نه منډه لاول کوشش دی چې زما یو لور ده چې اجو عینم ده د ټول نه مخ کې راځي ابو السلام علیکم راغلی
د دې پوري چې زو سره روزمن اکثر ماته وی وی زو چې واسکټ یا سوا چې نو ماته ابو در سره مزنه کوي نن در سره صادر واچو نن دا واچو نو لکه دونغه مینه کوي لکه نون ډیر د ټول نامي والی چې خوشاله شي ا زو خو می سدر نوم دی سدر خان او سدر می لور نوم دی ماشاءالله او اجوا می بیا ورپسې لور ده بیا ورپسې صد نه ده خاجي چې مونږ هغه ته لګی داسې ډېر ساده باده ده لکه هغه ته مونږ داسې لکه دغه کو ډېر مینا ور صد نه او هاشم چې ګم دی محمد هاشم ماشاء الله نمونه بخپلې خې دي نمونه زیاتره بزوده هم زمو مشرور دي لکه مشرور دی چې لکه زمو ما شروع کیو زمو علي سه په 2008 کې بچي او زمو مشرور زمو د پلارغه مقام غ عزت او مینه مونږ لا ډیره زیاته سبحان الله محمد اقبال سعودي عرب محمد اقبال خخ او دي ناغه ټول رونه لك الحمدلله دغه دي خو هغه بیا زیاتر مونږ له والد صاحب د مینه غ مقام چې کوم هغه برقرار ساتري نو زیاتر نمونه زمو په کور کې غک دي ماشاء الله او ادم ارینج وک لو میریج بس ګورنج دا ډېر خطرناک دی ټاک ور دا ډېر خطرناک دی خو بار زما په خوا واه ماشا الله زموږ اسلام کې دی چې الک نه مته پوس کې جنیا نه مته پوس کې نو چې دوړو خوخه نو بیا به واده کې دا ډېر ضروری دی او پیر صاحب بالکل صحیح ویل چې یار زما خوخه وا د مور پلارم خوخه دی رونو خويندم خوخه او چستام خوخه نو دا سونی په سوهاګه دغه زمام زمام په خوا دا مور پلان مون خوا استا واده ته پر خبره کې ځان ولې یادې نو زم واده یم کنه ډیر زیات زپلې شوم د خپل غم ته ځکه لګي هر ټیم دای پر یاد څه کوي دغه چې مون خبره مون غره ته پوسو کې ابیا به کې یادوم ځان کې نو خو بده قصه پوي نه شو دا واحد حادثه د جز بیا بیا ځان یادوم زم کې دې شي کوټ ته واپس هم تللی او زم کې دې شي دا لګ مایل شي دې سره ګورم او کنه هادي به استاسو جی ما واده چې نو مور په خوخه مې کړې ماشا الله او ما په خوخه نه ده نه نو په خپل بیرو سره خوخه چې مقام خان یو هم څه کوي ما مالور مې ونه ما خو په نو زما د سرمانو نو خو بس مور خوخه کړې و بیا د سی واقع پیدا شې بیا هم واده مو شو بخیر سره نو وګوره ستاسو د واده ارمان نو ډیر خلک داسي دي په دې ارمان مونږ شو بس الله تعالی خوخه زره کړه دا ماشا الله دا ګوره دا ټول نه غټه خوش قسمتي چې نن سبا په دې زمانه کې خوبصورت کنی خو چې خوبصورت وي بالکل زمام دای سوچته وای چې ډیر خایسي خو چې هغه کور نشي سمبالو نن ځکه خزانه یې بس او ماشومان هم شته جی جی بس ماشومان او نه مېروم هم بس الله ته بدای بس ماشاء الله ماشاء الله زمو ماشومان ستاسو ماشومان بالکل بالکل نو بس ما خپل خورزي مې دي او خورې مې دی هغه مې ډېر مې نو هغه سره خپل لغه ټیم پاس او نه بابي غوسنا کده کنه مینا نا کده نو مینا نا کده غوسه کنه چې اوسه په دې دویم کده په دې کې په کار دی ډېر نه غوسنا ته خو غوسه زما زیاته ده اخو ډېر خدای او چې بلکې زما دی غوسه کومور کې دغه هم کردار دی چې د لخصته پخې او چې خو زبردست هر څه خسته دي هر کاري خسته روټه هم خسته پخې هر څه نو که پخې باندې چې هغه ته پته چې څه ما ته ناس بل چر په او بل چر په لیم نه شي دې زمونږ د بار بار د خوراک نه خوښ نه مونږ مو خرابې شي نو د کور شي خدای جی او د کور شي ډېر خي هغه ازمنه خرابې کومډ دل خراب کی خیر نه ازمنه خرابې نو بس دې څه کو دلته یو بل خبره ده اوس یار زما خزه یار مور کرنه زیدا دویش کاله مې د وادو شو او زه پرې دم نو تو او کنه ها زه پرې دم ظالم مېډم اشمت ته تاسو هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی سنگی تاسو خی ټیک ټاک جی زه خو هم دا مېډم پرې دی اوم تاسو را سره غپ لګوي ټوک دی ها مېډم ستا میڈم میں ستا سو کال لے بیمار بھائی آؤ جی بیمار دے تھا تھا کلپ تھا بیٹا میڈم اشمت کارا دا خبر ونے کی نہ نہ میڈم اشمت تا سو فون دین والی کنے ہیلو السلام علیکم میڈم السلام علیکم سو خبر کے ویلے خبر کے کم سنا خبر کے میڈم زکی خبر کو ما باندے کا ماڑا میڈم میڈم اشمت خبر کی خبر وسرو نو تو خو ماڑا تو لا ما تو پیری ویلی چ سورے سورے دا کی روک کم زیادہ کھا میڈم سی گئی ٹھیک ٹھاک پیو در بوندے چتو پرو پرے وتے میڈم دا چل دے جما یو مسئلہ خو حل کنا اے تو خو یوا مسئلہ نہ دا مو کل وان جی خلاص شو پتو نو میڈم خوش خوش سره سره چلو کنا خوش خوش زون لے تیمون پد کل وان جی لولا سارے وکڑ کو تو بدی پورا کل وان جی گورم چ تو پلے کے ملاو کم چ تو دا مسئلہ پہ باندا کم ہاں مسئلہ اس دا سے دا میڈم
مسئلہ اس دا مسئلہ اس دا سے دے چیز اما خزا چی دا اگا مور پلار کرنے زی یارا نیچی دا دویش کال او شو نا پا مور پلار بے تشلاک نرا پوئی اللہ دینا کی میڈم دا سنگا خبر اکے بوٹائی گون باوی نو رکی کنو تی چکاوی خانو بیخی نیچی نا کرنے چی لارا شی چیز لگ دوستان انوائیٹ کم کورتا لگ گپ شپو لگو پارٹی مارٹی ہوکو دو خود زکر نسی تپا بسر بچیا دیر مینہ کھا بھی کنا دو مینہ دے کام آکا نا مینہ خو کوم آ سو دخا خواہ سر خواہ سر کنا خانو خو دیر کام آکا کنا نو پاک پلا بچی یادا سے کروکا بیماری گی نا نا بیماری گی نا نو مور اپلور کرن نسی نا کنا خواہ دشتا آو جوڑا دا که بیمارا دا جوڑا دا بیمارا ندا نا بچه کلا بیمارا شی ویروی لگا وی دیوین ضرورت تاوی تا نو نو زمان خزا با ولی وینوار که تو مجیبای انسان نو لوری ندا نو لور خوی دا کلا کداغی ورسر مینه نمیج کی گی خوینه نمیج کنو سانده تا وینه ورکا کنه تل تو مانا میڈم صحیح طریقه را دا سی طریقه وکا کنه چه بویزا پا زور بوزا ویرو چا بازار لچا کار در کال او بیاتی پتشا پخپلا با مور کرتی نو که واپس کور ترالا اونو بیا لرگه خوب در کروی با زوری او باسا او نه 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 میڈم زخ پلا خزنوام پا ما دیر پا کورون چه دا کی کاتی آئی زکا چه دا پروگرام با گوری بیا خود خیر نشتا انشاءاللہ میڈم اوز دا خوشخوش و کلوانجی خانو دا خوشخوش و کلوانجی با دا سی وگی چه تانه نپرات تا دی خوشخوش و دا کلوانجی زکا چه تو بیموری دی دوالو پا شریکا ٹیک نکلا بی آسمان میدم اسمت با مانا خواب کوئی خوچی هستی یو دسی چل لی آغاز خودا دراما کوئی کن اشبت بیوی پسی یاد ساته حتی کیزت داوه دمانی دیر زر را روانه دا میدم اسمت را دویلی میدم اسمت را تاگر دیر غریب خواستی تاسو تارگیتی دیر میدم اسمت را تاگر پر تیلیفون بیلی وی ما کلوانجی و خشخاش نمیر دور شو ما دوی زکی بچی ما دوی زکی بچی تی اسلام آباد تراش تاس را میکار دی ایو تاسو جی دی بابی باره که دیسی خبر کنو خیال ساته دا کور تب واپسی پا ما دیر اگرانه دی آو دیر اگرانه دی خواه اگرانه تکی دیسی وی دیر اگرانه دا ما دا پیاری پا ما دیر اگرانه دا دیر جون دیر اگرانه دی جون دیر اگرانه دی زن پی دیر اگرانه یم پیر سی دم میا چوله دی ماشا سعیده کنه میا کنی ग्राहक दिन को प्यार आजू वेल डन वेलकम बैक बखैर आली ग्राम के दिन की असल ब्या दिस दस इज एग्जैजरेशन न को मा नन प्रोग्राम च दे अगर डियर माशाल्लाह डियर खस्तरवान दे जबरदस्त पेस मुंग त पतम न लगी आखिरी सेशन दा शुरू शो دیکھیں پا خاص ہوگا میں دوار رونوں نے دا تا پوستے چھے پیر صاحب ستاسو آئیڈیل سوگتا ہے پا لائف کی پلمی دنیا نا نا چھے سو کم بھی چھے دا چھا پرنگی پرسنیلیٹی پرنگی جوڑے دل گواڑی تاسو یار اصل کے زبا دو ہے ماں لیکا زما غنی خان دیر زیادہ وقت ہے زبردست غنی خان لیکا داغا زبا دو ہے چھے لیکا داغا لیکا دیر ہے سٹین زو گورم ہم آورم ہم زما خو خدا د چیر زو غنی خان یو او ډیر بولد شاعر زیاده شاعر شه غنی خان مې بلکه په ډیر خپلم شاعری کله کله شاعری مې کړي نه بالکل نه مې دا کړي خو خو مې په سور چې دی صرف غنی خان مې خو دغه شاعری مې خو خدا دغه ډیر عظیم سره او هادي به تاسو ایدیل څوک ده سر جی صفا خبر زما څوک ایدیل څوک بالکل ډیر خلک مې خو وختي خدا نش ویل چې تاسو څنګه تاسو خبر کړه دا مې دی خو ما فالو کړی دی ته اوس بل طرف ته خبره مو دي مال کار ګوري دا زاري دی په خپل خو ما ته خیر کور کې زه نشته خو مالم دې ختمه دی دا د څه زاري دی هادي بھائی فارغ وخت کې څه کوي فارغ وخت کې زیات نن سبا تاسو پته دا تاپوړي خلکو سره دی نو بس هغه ګورو سوشل میډیا دا فیسبوک ته ټویټر دی او په هغه مې ټول دا جنگونه روان دي نو دا یو کوونو نور بس ښکار مارل نه زی چرته کرکټ مرکټ مونږ په خپل ښکار شو نو مونږ وسخ کارو ګرنه مونږ ښکار سلسلونه وتیو بس دا خپل ډیوټي ده
خپل دا سوشلایز اندو پیر سره تاسو څنګه وی لیزر ټایم کې چې کلم فارغ ای جره زه خو ښکار شوکینه ښکار شوکینه ښکار لزو دو زم د ښکار لکه زما خیال دا دی چې مې دا وی کې ښکار کی والکا دی ال ښکار کی لګیا زو ګډي وډي خبر به په گاوند کې ښکار کی دا ګل وی یو مهرباني کو چې کله تفوس کې نه د ښکار یې دی خو ګور ته خو ولې دی دا کی دا سره مغه دی دا جن دا انټینا چې کم دی نو دا بوستر دی راکای دا بوستر سره خراب دی او چرته او مغه ملکند کی نو ملکند کی مونږ بیسیکلی زما خیال چې مونږ د کوارټ او د چنو می زیاده مونږ تلخ خو چخکاری لا چای شو دی کم دی او د سخ کار کوي دی لو یار موجوده ټیم کې خاصل کی دا تنظری تیتر او دا تنظری تیتر سپل می او بیا خاص کر دی مونږ توربلې سیټ ته دغلت دا ایلی او د میانو د سی ام صاحب هم ډیر شوق دی بس یو شان دی فرمان هم ډیر شوق بس دا یو هو تاسو جوړ یو زی ډس کوي نه یو زی خو ډس نه کیږي نه لکه جاری کار کوي کنه نو کار خیر خو مختلف مرګیتیا کې کی دی شي لکه خو زیاتره یو سړی کوشش یې رغزان ځان چرته بیا مشران هم دی هغه نو هادی وای داسه سوا کیا د هر چا پجوان کی راضی کنه ناقابل فراموش وی چو سنتا سر آیات کی لا خندا در سی لا جڑا در سی لا یقین نظر زی چې دام زما پجوان کی شوی ده جی دسې واقعیا نو دسې غوډ کافی واقعیا تینو چې کوم یو یاد کوم دا خطرناک شوا خطرناک شانتی واقعیا خطرناک لا د خندا خطرناک متو خطرو پسې ګرځي دا په خپل خطر راکنه اسی میډم یو خبر ارته کومه تاسو دلته ناس یې کنا تنګي گئی نه دی وخت تاسو تاسو مز تاسو تندی ته ګور و دې مونږ ته مچان یو چې مونږ نه به تنګ خاجه ګروپ کې تاسو مې زم مې ها ام ممتاز ریشا سے بار کی خبر راغې نو سره دوم غټ غټ خټ کوغه شیر ور کړه نو منګم منګ منیم ته ادیوا منګ زه چې دوه منګ هو کنفرم کنفرم ته منګ چې زه صحیح شو لس کسان ته ټلیفون کو کلوز کسان ہوتا نو چې وات دا اله ور کړه بیا هغه ډیر زیات شرمنده شی مګ نه ما یار دا من دوم غلطی وشو خو ته دسی دا منګ چې کوم دوم غټ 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 کسان هغه هغه نو زه دې حواله سروم چې د لک تصدیق نه بغیر په کار دینه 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 زما خو نفرت شوی سوشل میډیا بالکل دا وای چې ټو دروغ زیاتر وای چې د دې پوجا اصل میډیم متاثر شو نو پدې باندې ګورنمنت پونن ما زیا بنگش سیف سره دلته انټرویو ما غنم دا خاص کو ولې چې خو آی ټی منسٹر هم دې ایڈوایزر دې د سی ایم ما ورتل چې یار دا شی تاسو ولې نه ریګولیټ کول په دې دا خو خراب دې باندې تاسو قدغن ولې نه لګوي دا ولې سټاپ کوي ولې نه هر یو سړی را پاشي یوټیوب کې چینل جوړ کړی دی دا شیخ چې سیز لري کی راضی وایي کنزلم پکې جی هر یو سړی را پاشي یوټیوب جوړ کی دا سیم نن سبا ګران غتون کو زتاست یو خبر ایڈیټینګ دم رغت سافټ ویئرز راغلی دي کنه او جی چې زه د هادی بھائی پکچر بلکې ویډیو چا سرم لګولې بالکل بالکل کې دي شي اړه پته باندې سوشل میډیا دمره خطرناک شوی ده کنه د خلکو ژوند دي تباہ کو ا په دې نو مې نه لم په یو خل غټ لیډر په بد په اسمان کې په خر روان او دا و نه نه دی دی نه زیاتې سیریس خبر دي چې کم مونږ دلته نشو کولې زکی بھائی او کنه او نو دی دی د پاره زما خواسته تاسو تمه خواسته په دې باندې سی ایم سیف سره پنما زیا بنګر سیف سره خبر او کا چې هر یو سړی یو خدای ټي وي چینل پرنګ یوټیوب چینل هغه زما ټي وي چینل ظالمانو سمعیار نشته سمعیار نشته یو ز ساده ګل بار کې دا خبر کوم د دې ازوی چې دی ټینټډ نور څنګه د ډرامې امې کوي نو د دې سم سترګل کړي وي د دې ازوی ها هغه خلکو ته نخ کاری خلکو ته دا کاری چې دا اوس شین شاه دی او پلانې دی نه نه خبر چې دوی هم اوس کنزل کی په یوټیوب باور تک کاری هر پین سړې راځي چې زم شین شاه جوړ شم د شین شاه غسټر کړه تاسو نخ کاری چې د سوم ځان د ستړې کړې دی د څنګه مهنت کړې دی خر بشا تر روانو دی بناستو دی هر لبه کړی دا خو نن سبا هر دیم سړې تاسو د دانشورم دی سیاستدانوم دی هغه پیروم دی هر څه جوړ شي دی هغه ورځي د پیر نه تاسو را یاد کړه دیس از ویری ټرو فیسبوک باندې یو پیروس لایو ناستو پیرم وو ځان ته مولا ویل نو هغه درس لایو په فیسبوک کې درس ورکولو مل راشه لګي وګوره خلک ورته ناستو دور دراز د پنجاب یو کلیو ها مړه هغه دومره ناروا ویل کنه چې ما استغفار مل دا خو کفر دی ظالمانو دا تاسو کوي نو دا د دې باره کې قانون جوړ نه کو نو دا به ډیر بد ډیر خطرناک بشي ولی چې هر یو سړی ته پته ایسوم نه خو بس ځا سیزان نه مشروع جوړ کړی به لاین بوډی کی یا به شروع شي خدای ما خبره ده هادی بھائی پیر صاحب چې کله صدا سي په سوشل میډیا باندې نیوز فیک بریک شي خلک چینل یو لګی لکه خیبر نیوز یو لګی نیوز
نو اعتبار بن راضی خو بیام ا د چا خبره چې رشتہ راضی راضی درو کلی ورو کلی وران کړي هغه شه ډیر زیات شه دي پیر سے واقعا صدا سے واقعا چې ناقابل فراموش استاسو بچي یره جی واقعا کو صدا وې ما چې کم ټیم کې دشتګردی شروع شونه په درګي ارمی قلا کې چې کله بم بلاستنګ شو کم خودکش هغه وخت مانه نېری چې لکه خلک په کم کنډیشن کې لکه دا لکه هغه ډیر زیات هغه یو ډیر راځي بټه مو زمون په زندګۍ کې د ټول نه سخت ټیم او ډیر مشکل ټیم هم د قوجې مونږه خلک په خپل لیدل لکه دا د پاکستان په شکر دی چې هغه وخت تیر شو او الحمدلله الحمدلله نن ډیر امن نه هر ورځ په خبر کې پوره کې پی کې یو دوه دماکي ضرور کې دی یره جی زوبه دوي مچ په 2067 کې مونږه ما پراپرټي کول پېښور کې او زوبه چې کله په خبر تراغلو ما نمونګ به د اغه پوري د اپس نه نو ته سو ور به بلاستنګ نو شي چې کله به چرته وشه د ماکو شو نمونګ بر وو ته خپل بزنس ته د دې علاوه به مونږ بالکل بن رو ته سو چو کوي تاسو یار لکه دا یو مایند جوړ شي چې خلکو به انتظار کول چې ودری کې دا نه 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 بلاستو شنو بیا به زوزم دا بالکل دا لګه زو دا واقع تاسو ما ته یاد شو چې دا کم ټیم دوی یادې کنه اغه ټیم کې چې تاسو پریس کلب باندې حمله شی نو په اغه ورځ مې سار زده د دفتر رو ته کور کې ما دا وې زم پریس کلب کې خپل کارډ رینیو کوم نو زه راځم چې زه لا روته نه ما اله دفتر تر څو ما په تلیفون نه شروع شو ما هیڅ چل خیر دی وي ته چرته ته چرته ما زه خو دیله دفتر تر علم ولې هیڅ چل وي پرېس کلب ته خو نه تلې ما پرېس کلب زه څه خبرم زه خو لا نه تلې ولې وي هلته خدا واقع شي دا نو هغه اوسم زه باس ته الله شکر ادا کوم چې هغه ټیم زه لیټ شوم کنه نو څنګه سو حادثه بشي و دغه سه ما سره جی دا بشي بلور سه انټرویو لته لې ما او نمک منډه کې زه وس وسره ولاړې ما زه ته نه سوټ سلام لګیا ما او دیکھی جی ہا کسر ہوا تو او ہینڈ گرنیڈ مونگ طرف ترا لڑکو تاو سب یاد یا ہینڈ گرنیڈ لے دلے نا بالکل بالکل اگٹا ہو گیا چا گا ونش نو فائرنگ شروع کو ڈائریکٹ خ بشیر بلور صاحب دا سی منڈا کا ما دا سی ما سر آفتاب کیمرامین ہو زمنگا تا اس کو امیر صاحب دی اگا ما دا سی را منڈا کا خ مونگا پوی شی وینیو لک دور فائرنگ ہو کنا چی مونگا ویلے بسیر مونگا لگے دلیو خ مونگا پوی نہیں تو دکیو کنا تو دکی پتہ نہ لگی چاتا دا ٹھیک تھا نو هغه وخت کې چې داسې موقع راشي نو سړی رڼون کون شي لکه ستا اعصاب بالکل ته تا د سخکاري نه ارس دون لې هاو کنه جی نو موږ ته اله پته ولګي چې موږ هلته روتو ګنټه تیر شو اغه نه پس زمونږ بیا سترګو او غوګونو کار شروع کوو مازغو چیر دا په موږ سره تیر شو نن نو تاسو بالکل صحیح وایي جی دا موقع چې ځکه به دین او سبلا واقع د سرایت شو د مخ کې یو 2018 کې ما سره شی و زه د اختر شپې ورځ شپې وي شپیر روان نو نل تزمون طرف سورلو ټیکسی نه چلی نو شپیر ټیم نو ما چر دم سورلو ټیکسی نو کی نه استم کی نه استم نو اوس چې لک ز سٹاپ نه زی کېدم نو التما یار دلته ما کو زوې نو هغه سړی وچ کوزی و یوزه او فرنٹ سیټ کې سړی اپلوډ والو بلوډ والو ما چې کړی او شاته سړی زبونی والو مش ته خوځی نه اوس روان گاډی کې ما دا گیټ کلاو کو او دا خپل زما بار دا زو چغي وباسم خو هغه ژوند لپاره کنه نو آخر مې دومره زور وکړ چې ټوپ مې وواړو روان گاډي یې نه هغه ټیم بالکل زما ذهن کار پرې خو شي شي نو هلته خلکو چې مغې ووالي نو هغه سړی وتښتېدل ما ته سم نه شو نو تاسو به تاسو حرکت ولې وکړو داسې چلو چې ما یار دې ټیم ما سر سشته نه او دوه ګزه بوتلم دو بوی چې تاسو سر سشته نو څنګه چللې اوس موږ لراکای فیملی والا ٹینشن جوړ شي دا اختر روز شپې دا ابو شي سړی خود مشر دی دا کور نو دا شیخ مونږ وچرته مې غول به ٹینشن جوړ اصل کې ریس کی هغه خو بس دا ساده گل بشو کې کولې کنه ها سړی دې شانتی و ما فرند والا دا برې دې شوک مارو دي ما دا ما یو شوکا کده واغه کې مې موان غشي کې چې ته ته وایا هغه جی ولکه ما ته پته نه وش په وکنه نو خدای دې مړه دا پولیسم څه کینو ها هغه شی نو بل کړ نو ما وی دا عوامي و ته دې کوي اوه کړه کنا نو اے فلم شوټینګ دې چرته او مې و دې کوي قسم دې کوم په دې دم زو باسي سچ دې څه دې ما ته خو پته نه و چې دا کنګال څه ټوپه ګرځي دې د وستو ګاډي نه یو سپین د شپه تشتا تا دا کوش وی چاتا وی میدان تا وی زه بغلا وتا چونو سی چل لګړ نو دا باندې هغه شوکې نه پاس ما بیا شوکا نه دا کوي ها او دا والا نه پیرزه پیرزه دا میډم
تاسو سره کله داسې واقع شوی چې غلا شوی لا شوکه در نه شوی نو پرس میوز دل ته خره چی دا پروګرام او ټاپ لګرانو سره خناسته دا پرس کې زمون کا نشته به میډم هغه کې دومره پیسې پرته ده کنه هغه کې میک اپ سامان د لزو روپو پروت ده ځالم بچ نور وسې نو ټو نه کېږي دا کمی یا دا دا پرس دا ګاډي تاس دا پرس چاله پټ کوله که تاسو دوه سپیری واه پټ کړه زو ګاډي نه راړم ته دا هغه بس ته ده لکه ته چاله ان ګرم شوی دی ما پکې و بو اچو تاسو دا پرس مچاله پټوي لکه دا کی پیکم سامان تاسو چاله پټوي ا مونږ هم دی نه پټو دی لکه مونږ کو دا کدا چې ته مونږ شو کنه لکه زما ته خو به مونږ بیټمن نو دا د خیر څه دا بیا به په کار راځي پیر سه بیسټ فرند هم څوک دی ټول له خو دوست یو به یو براته وي چې هغه سره ته ارس شریک ہے پنڈیر گران چبیا نہ کپڑو دا وڈے گران سوال دے کرے تے جنگ دا خدی نہ گران دا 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 خود جنگ جوڑے دا کی وجہ دا چیز ما جو خدا سی چ اگر رازداری کنا چ بیا غنہ تہ پوسو نہ کچھ سس گڑی اے پی سر ددے پ خبر مسا دا یہ رزم جی ددے پے بل تہ پوسو کہ دا کہ جب ما بھینز مر گئے مسا بل تہ پوس کو آو دا سی مر گئے داسی مرګری راته خو چې لکه هغه سرم ټول نه زیات وخت تیر کړی مرګری خو ډیر دی مینه وی وخت زیات چا سرم تیر کړی وخو زیات تر یره دم باغې کې راځي په سلو بینځو مرګرو کې راځي نو تاسو پیزو یو ته پوسګي نو زیات تر اکثر مونږ دیسی کنه چې لکه وخت نه مونږ دندې ځکه ځا پینځو واړو نامې او خیرات ځا وار زه اوسه سانه بلې نو یا د سیاست نن سیاستان کې رشي دي زه مرګري اصل کې زمو مرګري خو یو یو خود است لکه ټول سړی دي کنه یو لکه تاسو نو وایي نو نور پتا هغه نور پکې ناراضي کنه ها نور پکې ناراضي شیر دې خو ګیر اصل کې مسله دا ده کنه یو دا د چې د سیاست نه بار بعد زمونږ مرګ دی لکه هغه د سیاسي لیول د بچپن مرګري خو زه به د بچپن مرګري زده وایم کنه چې بچپن مرګري زما د سکول د وخت مرګري چې هغه کې زما سره یو ناصر دی چې نن مغه چې کله ما ته ټیکټ میلاو شو نو هغه ما د سعودي عرب ته تلو ال ته خلان کې خبر خو ویزه و دغه ما باغه ویزه ختمه کوم ورته پیری د ما ټیکټ میلاو شي الیکشن کو نو یو خو نمبر 1 پکې بیا دا غین الهول کدا روسته مرګری زما لکه چې کم دی هغه کې نورم ډیر دی کنه خو لکه د بچپن تاسو ته پوسو ګنه بچپن کې زمونږ یو ناصر دی یو په سکول په ټیم کې زمونږ یو افتخار ډیر خمر غریو او داسې پکې محبوب یو مرګری زمونږ لکه دا زمونږ د بچپن هغه مرګیتیا و او شو بیس کوم سو خوخ دی لکه سنگرم سو خوخ دا لا خوخ دی جنکو کې الکانو کې ته بار بار دا نازک ته بوسره ولې کې نه ولې ته وای نه غم کو تی دیږي کنه ما دا فکر نه تم غري بار بار پیر صاحب دې پیر صاحب نه یاري یار دا خو زما پر نه ویچي خو چوپ مو واچي خبره وخت شي کار خو ما او تعالی بار روان اصل کې زمون له کده د محبت هم څه چوپ یا محبت هم مو شو څنګه څه خو بداسي خبري خو شته خو دوت دی کنه چې هغه پټي خبري یاره هغه اجازه برابر راکړه کې لګه محبت والا اوه صحابي سے وی مال راګه مې بو با تاسو لا ور سره تاسو من تاسو خپل سره اول سلام تاسو پیر سے مې بو باپ کې قدمو مې لا وړي خوند کې چې لا چوف مې چورې نه یو اگر تاسو پوګې نه وړي لا دا ول اول اجازه نامه والي د کور مې ول زو اجازه در کوم خیر اشه کې زما مې بو بم زما خزه ده زوم باغې چوف زوم باغې چوف جو مې اپ ما چوف جو خبر روانه ده نو چوف چوف اعوذ بالله من الشیطان بسم الله الرحمن الرحیم اعوذ بالله من الشیطان والک او الک استاق وی او دست شت قبول دې کلمه دې خیال کو ځان نه مدا تسون غړې وای او نه دې پیر سیم لا غلې دې چی اجازه ته والی کبیر سیم نو وای کنا زما اصل کې سنگران کې پیسې شکې له خو فیاض خشکی یار زمام دې خو هغه به ان شاء الله نیکسټ پروگرام پر هغه ځان لا او فیمیلز کوم سو خو دې سنگرز کې لکه واز مې چا پخته یار او د فیمیل اواز مې ډېر کم نه اوره ما غي څه چا ډېر زیات کم اوره او بلکې هغه بشيري مو وسنه وي دا کم او میزبان هم سو خو ته لکه هوست هم سو خو ته اه موږ ته لګو غوړې ما خامه کو ته ګور تاسو خو ګوست یې هغه هوست غایا ته کنيږي یو خبر د کوم دا هو سو یار زه ډېر خو جواب سیاسي جواب زه خو هوست یار زه ما چې دامه خو وختي صحیح جواب دی دا مې غړې غړې لګاوه سیاست دا نه یو سیاست نه تم دا پټي کې ټول لږ نو او شانې کا او عادي بایستاسو
سنگرز سنگر کے ہو جو پختو کے خیال محمد سے ون اینڈ اونلی اگین علاوہ فیمیل کے خو ما شروع کی گلنار بیگم واہ اور اگین اپ جو منم اچھی نازی اقبال اور ستارہ یونس واقعی سر منی چھ پوئے گی اگر ہوسٹنگ کی خوستا سر مل گرتیا دن استا صبح نو مر گرتیا پتو پول لگ دی سو خو خو میت جی سر مون درے وں کہ دی پدی سٹو کم یو خو خو مشتیا وے تمی خو خی نو گورا بیا دو کچو نہ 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 تمی خو خی صفا خبر چھ مون تا خبر کہ گو دے سنٹر تا بڑا کار کوں اشارہ بل دگو کارو زان کر کو نہ کر ہادی بھائی خیبر ٹی وی والے سر بس ویل غوڑی اخری یوم مل دے مون سر جی نو خیبر ٹی وی والے سر ودا ویم چ دو کم نوی خلق ل چ کم موقع ور کردا دی حوالے سر سو کم د خیبر مقابلہ نشی بو دے یعنی کم ہر لیول ز خبر کم اگر تا سو نیوز روا اخلے اگر تا سو ایکٹنگ روا اخلے اگر تا سو سنگنگ روا اخلے میوزک روا اخلے یعنی سم وے نو اخے حوالے سر ددو کار دے کو ز وے مچ ڈراما پروڈکشن حوالے سر د خیبر ل پکار چ اس لکس کردار ادا کی وج کافی ٹائم شو چ اگے شن ڈراما نہ ر روانے ویل ڈن جی دیر تھینک یو سو انشاءاللہ داڑی رکھ خبر ہے گرام گدن کو پدی مانی منگا ڈیفینیٹلی کار کو او کولی گیا ماشاءاللہ نن سبا تا سو بسر سویل غڑی اخر کے د خیبر حوالے سرا خیبر پلیوت حوالے سرا خیبر حوالے خو وزده و مچ خیبر یو پہاڑ ٹائم کے سٹارٹ شچ مون پر سو زیارہ کہ ما بخپل مزوری کڑی بار ملکی وقت شیر کڑی خو چکل خیبر سٹارٹ واغ سن مون انتہائی خوشالو اب دومرا خوشالو لکہ مون داوی چر مون خپل ملکی ناس یو دن خپل ملگور لکہ داغي وجدا چ ټول د اردو او انګلیش او عربی چینل وی یو واحد خیبر نو خیبر ډیر زیات قربانی دی او ډیر زمونږ هغه تاریخی مقامات تاریخی زګونا یوت چې کوم کلچر دی هغه په دغه باندې ډیر زیات کار دی کړی ثانک یو سو مچ سر ثانک یو سو مچ ګرانو کتونکو یو طرف کدا سو ګوري نو هغه صحافی چې کل ټول ژوند دی اونیسټلی تیر کړی دی او دا سپټه خبره نه تاسو چانم ته پوس کولې شي پریس کلب نه علاوه ایون چې چم باندې لیکل کړي څه زمم کړي دي هغه په خپل ځان بیا جوړ کړي دی اکریټیسزم د وجنه او نن ماشاءالله خلک د کریٹیسزم نه پس خوشبی دی هادی بھائی ټوله دنیا یې پیژني چې کنن خدای مکه خدای مکه کدی چې تلفاف جرنلزم کوله نن به گاڑی کې راغله وی مالا ډیر نایس انسان تھینک یو سو مچ هادی بھائی تھینک یو سو مچ اینڈ آئی ریلی لو اینڈ ریسپیکٹ یو الاٹ د دې گوا نن دا خبر نه بلکې تاسو ګوري په سوشل میډیا ډیر قدر کوم او مونږ بوس پیر صاحب لازو پیر صاحب تاسو ماشاءالله یواز دانه چې دی پروگرام لراغلی چې چا نم ما ته پوسټ کړی دی اځو ان کې ساری تاسو کې دومره ډیره ده لکه یو انسان دی هغه ته یو عہده ملو شي قبر غرور تکبر پکې راشي وا خبر نن ما په خپل وخت فرست ټایم تاسو سره ملو شم چې ډیره اځو ان کې ساری الله تبارک وتعالى تاسو له دورم تر کې درکې خوشاله اوسې او ګرانو کو تاسو موږ کوشش کوو خو دا څومره پروګرامز موږ شو دویم کال روان دی دویم سیزن دی اول خیبر نایټس نامه اوس د خیبر ملمانه نامه ده مونگا ہر یو پروگرام کی کوشش کو چی دس پیرو وادو شی خسو کم والا جینے نا لٹھائی اس ہم تا سو دعا دو تویم حادی سیب و پیر سیب کا زمونگ نا سکس مغلتی شوی نمونگ نا ما پی اغوا دی روچنا تسے اونا کتا نا ما پی اغوا دو تا نا مونگا سرمن والی نو باسی تا نا ما پی اغوا دو تا نا خوش کاری سکس پکر دل نا لٹو بس دل آڈو خز لٹو اگر سوام کا نا جی غلط پیر سیب سوئی پیر سیب سوئی پیر سیب جی پیر سیب سوئی یو کارو گئی جی کود پر اس کتا تا وادم میلاو شو کنا پا دی لند ٹیم نما یو وادا کتلو جاگا پامون وانی شو دادا وادم پا مالتو کو مالتو دیر خواه گرانو زبردست خبر دے ساده گل تک چرتا سے گگا وگا ملاو شو کنا زڑا گگا وگا صرف چ دنامی خزئی ک ملاو شو نو توتانو مانی بہ دے وعدہ کلا پ مالٹو مالٹو باغونم ڈیر دی او خرچہ ہو پینکو رازو بھائی انشاءاللہ بیا تاسو دپا نیکسٹ ویک نوی مل منو سره تغه پوری مونږ لرا کی اجازت الله پامان